السلام علیکم ملګرو یو ځلې بیا زما کلی کوټ لیکلان فیسبوک پیج او یوټیوب چینل کې تاسو ته مو یو ریګارډینګ کوو په دې موګه چې کوم دی نو مو یو د شیخانو کلی نه دی زلزله مقبرې نه دی پلر وړي او دلته کې که تاسو ته یو چې تاسو ته پاتې وي نو دلته کې دغه روشه دغه ځای کې سلوشه چې دغه ورته وشي دا پمپو دې دې کې به اکثر په ګرمیانو کې خاص کر ایموج دې کلی او ایموج دې لوکي ګوډی دلته کې سټې کوي دلته وداري بریک لګی سلوشه لږ چې ورته وشي دا بریک لګی دلته کې به دا ګوډی چې کوم ګوډو لگا هغه انجنې ګرمي دلته کې یخې هیټر ریډیټر دغه پمپ ته ها دا دې سولر پینل لګولي سولر شیشې نو میر نه چې کوم دې په دا پمپ باندې دا هغه نه اوپر اوزي او دې دې کې دې رور می جکوم دنه سبزې د کوون جوړ کړه کې بنځه مخ کې سات پختنو د پارا او دا غل مول پکې رول ودر چې د زم زی پکې چوب ګلش په مزه مزه سات شیخه منډې ما وای دا وره دا زی بس کورونو دا اوپسی یو ګلا د پختنو زما کبسا شیخ را سره دې په دې موکا او کرم خان پکې غزل یې شیخ آیا پکې مانسر منو باسی مال مخی ودرا دا اوس مو یلان دی این وانو کاند جورتی لان دی کوزی جو پا دی روڈ باندی دی پلا نشتران دا مخی علیکا نعمتا و امجیدا و نعیمتا او گوری اخپل زی اسلاش علی جو امیر علی خټک نعمت آباد کوټلی ګلان دا د هغې کلا ده دلته کې دا ځای ده نعمت باغ سلاشه سلاشه منډه ما وایه سپیشلی دا مویا دا نعمت دپاره امجد دپاره او هغه دپاره دا نعیم دپاره دا بسوایو چی خانا دی ملنگا دبختنو خپلو کی اوران دی دخانا نو بسوایو چی خانا دی دخانا نو بسوایو چی خانا دی شیخ سپا گیا ہے کنا ولی به سوره شتین خود او ولو آشاتا داسته شان په کې وګوره ماجد بور سره هلو هاي او کی ور مخ کې چلې شي شیخ اور را کړه راجو دا وګوره جی څه کوي هلو چی دا خوراکا خوري دې ور جو وساو او کړه ګول په ګول کې مرسيډيز او بي ام دبليو ما هي ګول کې پوس نو سليمان دی لوړو ها دو میرا دا میرا یې کدي طرف ته روان یو
بس ویڈیو گورے انجوائے کوے وقت دلتا چی قدم دی نو پا خیال گدا وقت دلتا چی قدم دی نو پا خیال گدا ددی خاوری کانی بھوٹی شہیدان دی ددی خاوری کانی بھوٹی شہیدان دی ملنگا د پختنو پلو کی وران دی د خانانو بسوایو چخانان دی د خانانو بسوایو چخانان دی گڈی پکی اگرے ہاں لائق نیو د دنیا کام نستوری د آسمان دی د دنیا کام نستوری د آسمان دی ملنگا د پختنو پلو کی وران دی د خانانو بس وایو سائیکل گپ شپ ویڈیو امید کرم جی ویڈیو بھی ملګرو دا چې کومه نن ډېر ډېر دا وسلو موږ چې څوک دا ویډیو ګوري یو په پیج یې نه زما کله کول دي کنه بس وایا مېری کی روانیو او ودره مړ یو منټ ودارو دلته کې لښ دو خپل دیپل دو الهکا په پکې و شو ته ډېر په بیړې جوړې جوز د نال جی کسا نو میرا د ټول مسافر د مشتر په بس دو سلام دیو دا چې څوک یې بار ها بس دا یې نه دو میرا به د پکې لښ و شو او بیا به سودی خیر سره کدي طرف ته مازیګری ټیم دی بس میر دغه د په پریوتو دی ها او دا په دې میرا کې چې کوم دی د لوچیانو ګوره ونی بوٹی پکی ڈیری دی ہاں دو دی کلی طرف تا چی رو سینو دی پلا لیفٹ سائیڈ تا او دی کلی نا لون دی پلا چی سینو بیا رائٹ اینڈ سائیڈ رو سی نو بس دغا ونی بوٹی پکی دی او دغا جرنل روڈ دی مو یہ کلی دغا دی میر مخامخ پریوزیوس دغه روډ دی دا لاندې چې کوم دی نو دا لاندې لکه زلزې طرف ته
مدودی پلاجی کوم نه نو دودی کلی روډ دی زا چی سوره کا شیخا بس ټولو ملګرو ته موږ طرف نه ډیر ډیر دا سلامونه سوک چې دا ویډیو ګوره او ان شاء الله بیا بل نوی کلیپ سره بیا زیری جو دی خیر سره اجازهات غوړو الله حافظ و الله پامون زا دا کی دا ګوډی کی دا کنه او دا غوډم رښتو کی سی